Bismillahir Rahmanir Rahim Razunan the bill classes start coach era the us road the mungsara structure the pade ke any how are you she ratli she box convert ratli she kettle creep ratli she pipe convert ratli she us the road che kam items the embankment paling the clearing rubbing the ng sida any how che mung sara pade ki kam items radi inshallah koshish ko che mung ab barpur pade khala classes ke da tool discuss ko uradu dumbaina important pa billing ke che dumbani na ta sara kam bill of quantity we che kam agreement shwi we contractor client sara kam agreement kadi we pa kam tender bandi no aga tender cost pato gore da hage item نمبر بگوری ایٹم نمبر ہوئے ٹولے نیچے والے جکم ایٹم نمبر دی آغایو شید دی خو دا ار پراجیکٹ خپل کاسٹ وی خپل ریٹی وی ریٹ سو بیلو دس پرسنٹ بیلو وی تیرہ پرسنٹ بیلو وی اینی ہو چی دا چی کم ٹینڈر کاسٹ وی کم ٹینڈر ریٹو نہیں آغا ٹول با انشاءاللہ ڈسکس کو رازو اول مونگا دل دے کی دا شیٹ جکم گا ابسٹریکٹ اپ کاسٹ کم یوز شیٹ جوڑ کر دی دا پورا پورا ڈسکس کو لمبی نہ ہو مونگا دا یو ابسٹریکٹ اپ کاسٹ جوڑ کر دی ابسٹریکٹ اپ کاسٹ پدی معنی بات اول بیا ضرورت تو خبر کو مانو بنا راز ما دل دے کی ددی بل ون نہ بس سٹارٹ والا ما اس مون سر جکم پروجیکٹ تے پدی باندې چې کم کلائنٹ ته هغه پی کې چې دا پختونخوا ہائی وے اتھارٹی او دا دی پشاور بل دا چې موږ سره رو کم پروجیکټ ته د هغه نیم دی کنسټرکشن اف ہری پور بائی پاس روڈ فرام کیلومیټر 0 پلس 002 کیلومیټر 24 پلس 480 دا هو چې کوم موږ سره پروجیکټ دی دا هغه ټوټلی نیم دی اوس سب ہیڈ پیکیج نمبر 2 اس پیکیج نمبر 2 آئی پی سی مونگا دا جوڑو نو دا دی پیکیج نمبر 2 چکم مونگ سرا لوکیشن دی 5.250 نوالا 10.500 پوری او لین دی 5.250 کلومیٹر شو دا دی نبا چکم مونگ سرا دی انٹرم پیمنٹ سرٹیفیکیٹ دا دی شارٹ لیچ دا وائی نو آئی پی سی بوائی سیدا نو اس مونگا 5 نمبر آئی پی سی جوڑو دا دی نبا چکم مونگ کنٹریکٹر نیم دینو آغا ایم ایس ہٹ کے لائٹ کنسٹرکشن کمپنی دا کنسلٹن جگم دے اے سی او پروگرام کنسلٹن دے جائن وینچر دے دا پروجیکٹ اس بل نمبر ون بل نمبر ون کی با ارتھ ورک را دی ہمیشہ دا پر بیاد ساتے چپ ارتھ ورک کی ارتھ ورک دا سب گریڈ نا بیلو چھ کم یو کار کی گی کچرے این جی سی کی گی کلیئرنگ ربنگ کی گی دا ٹریز کار کی گی کٹنگ کی گی پیلنگ کی گی اینی ہو آگا چھ کم یو مشید بھی پا ارتھ ورک کی دخ کرا دی لنبنی نمونگ تا پکار دی چھ لنبنی مونگا دا این چھ دا آئیٹمز دی آئیٹم نمبری دی اسو ایک سو ایک تینو دا کلیئرنگ ربنگ دی ایک سو دو اے دا ریمول آب ٹریز دا دب انشاءاللہ ٹوٹلی ڈسکس کو خود دے ٹائٹل بدا سی جوڑو شدہ من سرا انہی چھے آئیٹم نمبر بشی ڈسکرپشن بشی بیا با یونٹ شی یونٹ کی بمونگا دا دا کو چی ارہ دا من سر پا میٹر کی دی سکویر میٹر کی دا نمبرز کی دی دا ٹن کی دی اینی ہو چی ہر یو شیز دی پا دی یونٹ کی بمونگا آشو کو بیا من سر بای ریٹ ریٹ آر اس من سر پا روپیز کی دی ریٹ تے او دا دل دا کی با اس دووے ما چی اس پر بی او کیو چکل تاسو ہمیشہ دا پارا یاد ساتے چکل ٹینڈر اوشی او پا ٹینڈر کے بس صرف تاسو تا تر دے دے پورے تر انہیں چھے آئیٹم نمبر بھائی ڈسکرپشن بھائی یونٹ بھائی ریٹ بھائی کوانٹیٹی بھائی او ایمونٹ بھائی صحیح دا اس دا دین بعد زمونگا ویریشن آرڈر نمبر ون ویو نمبر ون شوی دا نو دا کالم ہمونگا دا ویو نمبر ویو چی اوشوا دا کالم مو پاکی ایٹ کو کو ویو مو نوی شوی نو دا کالم چکم دے دا کالم با پاکی نوی سیدہ کانا دا کالم با برکل دا سے ہائیڈ وی سیدہ اوسو پریویس بل چکل پسٹ اڑنبانی بل جوڑوے نو دا پریویس بل چکم مو سارا دے دا ہم پاکی نوی سیدہ تب اڑنبانی دا اے اس پر بیو کیو چکم کوانٹیٹی دا با دی لکلی چکل تا بل جوڑے دیس بل نو پا دی بل کے چستا سرکم کوانٹیٹیاں راغی اگا بدل تا کی را دی او بیا چکم ایمونٹ تا سرا دی نو دا ایمونٹ امدے کی چدا کم کوانٹیٹی بی دا با دی is equal to چی دی سل کی تا سر تا کم کوانٹیٹی دا کوانٹیٹی با ملٹیپلائی کی گی
تر دې ریټ سره صحیح ده نو په دې پوزیشن سره به تا سره ټول دې کې ریټونه را دي او ټوټل ټو ډیټ ټوټل ټو ډیټ چې کله مونږ یو بل اوشي او د یو بل نه بعد د یو بل نه بعد چې کله مونږ سره دویم بل کیږي صحیح ده چې کله دویم بل کیږي نو هغه پریویس اماؤنټ چې کوم مونږ سره وي زه به دا ویو لا خیټ کومه هیو دي د ویو لا ضرورت شته دی نه خو زه ویدي دا سو کمپیوژن نه پیدا کوي اوس دلته کې اپ ټو ډیټ مطلب دا دی چې کله مونږ سره لکه یوه آی پی سي وشوه د هغې آی پی سي چې کوم اماؤنټ دی هغه به د پریویس بل ته راشي چې پریویس بل ته راشي نو دلته کې به په دیس بل کې اوس لکه یو آی پی سي شوې ده زه دویمه آی پی سي جوړومه نو د دویمې آی پی سي چې کوم اماؤنټ دی او لومبنۍ چې کومه آی پی سي شوې ده هغه ټوټلي اماؤنټ بدل ته کې چې کوم راځي ټوټل کوانټټي به راځي نو از ایکل ټو دا دیس بل کوانټټي او پریویس بل کوانټټي به جمع کیږي او عمده کوانټټي به د ریټ سره ملټیپلای کیږي صحیح ده اوس فار اگزامپل مونږ سره کلیئرنګ ربنګ دی هغه 5000 دیس بل کې شو نو 5000 دیس بل کې شو او پریویس چې مونږ سره 45293.288 دی نو دلته کې اپ ټو ډیټ مونږ سره دا جمع شو صحیح ده کنه نو په دې پوزیشن سره به مونږ اکچوئل میئرمنټ شیټ به جوړو هغه به انشاءالله دې ته راوړو او دا به بھرپور ډسکشن کوو اوس مونږ سره چې کوم بلون دی بلون کې مونږ سره چې کوم آیټمز دي دا آیټمز زه تاسو سره اول ډسکس کومه د دې نه بعد به انشاءالله دا فردر ډسکشن کوو لومبنۍ نه مونږ سره دی کلیئرنګ اینډ ګرابنګ کلیئرنګ اینډ ګرابنګ هغې ته وایي چې کله مونږ سره روډ دی د روډ چې څونه چوړایي ده اس پر کراس سیکشن چې زموږ کومه ټوره دي صحیح ده زه دلته کې یو کراس سیکشن کولاومه او په دې کې تاسو ته اول کلیئرنګ ربنګ کلیئر کومه د هغې نه بعد به انشاءالله مخکې ځو 5350 آر ډي ده صحیح ده اوس دا 5350 چې کومه آر ډي ده اوس دلته کې یو کار دی دلته کې مونږ سره پیلنګ زیات را دي نو مونږ سره د محکمې د طرف نه چې کومه آر او ډبلیو ده رایټ آف وی ده نو هغه مونږ سره د 25 میټره پورې ده یعنی د سنټر نه 12.50 میټر یو طرف ته او سنټر نه 12.50 بل طرف ته دا مونږ سره رایټ آف وی را دي نو د دې دینه والا تر دې پورې چې مونږ سره دا کم ویټ دی هغه 25 میټر دی دا هم مونږ سره آلریډي دا هم ته پته ولګېده چېرې د سنټر نه 12.50 یو طرف ته او 12.50 بل طرف ته را دي خو زه دې دی کې بل کراس سیکشن کولاوم چې تاسو پرې پیښه چېرې پاهې کې کم زیات وي دلته کې 5850 آلریډي ده نو اوس په دې کې کله چې مونږ کراس سیکشن پلاټینګ کوو نو دا ټوټلي مونږ جاینټ کو صحیح ده چې دا مونږ جاینټ کو نو دا به دې انیسل سره ولګي نو دې سایډ ته چې کوم دی دا 12.50 د سنټر نه دی خو راغلي مونږ ته اپسټ اغشتې 12.50 خو دې طرف ته 12.50 دا د کلیئرنګ ګرابنګ ویټ شو لیفت سایډ ته رایټ سایډ ته چې کوم دی دلته کې دا انیسل دی دی کې کراس شوی دی نو د دې چې کوم ډسټینس را دي هغه دا دی 12.032 را دي صحیح ده چې کله ته کراس سیکشن پلاټینګ کې نو ای پارل لاین سره په دا 2-1 سلوپ ته جاینټ کې چې کله دا لیولې راولې نو اټومیټیکلی به دلته کې تاسو دا ډسټینس راشي نو دا هو د کلیئرنګ ربنګ دی کلیئرنګ ربنګ چې کله ته شیټ جوړې نو د کلیئرنګ ربنګ دپاره به شیټ داسې جوړې اوس دا مونږ سره کلیئرنګ ربنګ دی نو دلته کې شیټ دې شیټ کې به لومبنۍ نه ته د کلاینټ مونږ سره ګورنمنټ آف خیبر پختونخوا های وی اتارټي ده دا مونږ سره د پروجیکټ نیم دی فیزیبلیټی سټڈی اینڈ ډیزاین آف هریپور بائی پاس روډ پیکیج نمبر 2 سټیشن دی دی نه والا دی دی پوه شو آئیټم پے آئیټم نمبر 101 پے آئیټم نمبر دلته کې کتا سو وګوره نو دلته کې دا پے آئیټم نمبر چې کوم سره آئیټم نمبر دی هغه 101 دی نو دلته کې پے آئیټم نمبر په دې باندې پټا باندې ولیکي چې تاسو پته ولیکي چې را دا مونږ سره دا آئیټم دی اوس د دې چې کوم سره ټایټل دی هغه ټایټل کې به اول سیریل نمبر ولیکي بیا به چینج که چینج لیکي که آر ډي لیکي که لوکیشن لیکي اني هو درې واړو کې چې ته کوم یو لیکي خو چینج مونږ لیکلی دی لینت لینت چې مونږ سره دی هغه به په میټر کې وي لیفټ سایډ ویټ چې د سنټر نه د دې دا مونږ سره سنټر دی د دې سنټر نه چې دی لیفټ سایډ ته
سون ویٹ را دی دا مونگ سرا لیپ سائیڈ ویٹ شو نو دا دین چی دا کم ویٹ را دی دا ار آڈے بتو بیل بیل ویٹ لی کی پا دے کی او رائٹ سائیڈ دا وسی دا سنٹر نا چی دے رائٹ سائیڈ دا کم ویٹ را دی دا بت پا دے کی پا ہر یوی آڈے تا مہا مخ لی کی او دا دین بعد ٹوٹل ویٹ تو ٹوٹل ویٹ تو مونگ سرا دا لیفٹ سائیڈ اور رائٹ سائیڈ رو آلا چی کم ویٹ تی دا بجمع شی اور دا دین بعد دا رنبانی با ہمیشہ دا پارا زیرو کی گی اس دل تکی مونگ سرا مین ویٹ را دی مین ویٹ دا دی دوی میں آڈے چی در اوباس ما نو دا تی چل باو کما از ایکل ٹو بریکٹ پا سٹارٹ کما دا پنج جمع 250 آڈے والا دا ٹوٹل ویٹ جمع پنج جمع 275 والا دا ٹوٹلی ویٹ دا دوانا و پلس کم بریکٹ پور پسے بند کما او ڈیوائٹ بائی ٹو بے کما نو چکر ڈیوائٹ بائی ٹو کما بس دا با مونگ سرا ان دا پرمولا با تدندہ کی اپلائی کی اور آدھے بسائی دلانے اس دا مونگ سرا ٹوٹلی چکم آلیانی دا حقی مونگا لیپ سائیڈ اور رائٹ سائیڈ دا ویٹ نو دی کلی دلدہ کی مبیا ٹوٹل ویٹ لکلی دا مبیا مین ویٹ لکلی دی اس دلدہ کی کوانٹیٹی دا کوانٹیٹی چکر درو باسی نو از ایکل ٹو دا مین ویٹ ہمیشہ دا پارا با مین ویٹ اہلے ملٹیپلائی لینتو صحیح دا نو اس دا ما دل دکی اپلائی کئی او دل پارمولا پا دی بانے کلک کا او لان دی دا پارمولا اپلائی کا صحیح دا کنا نو اس دا ہمونگ سرا دا پوزیشن راولو اس دل دکی دا آڈیانی دی صحیح دا آڈیانو نا پس دا کمونگا لینت روخ کے دی لمبائی مو روخ کے دل دکی کوانٹیٹیم دا سر روو دل دکی چک ریکویسٹ ہو چک ریکویسٹ ہو دل دا سی چل دی چیرا مونگ سرا پا دی پریویس آئی پی سی کی دا پیٹ شوی دی پا دی تیرا آئی پی سی کی مونگ اس چی پا دی آئی پی سی کی مونگ آخلو دا دی لوکیشن نوالا تا دی دی پوری پا دی ریکویسٹ نمبر باندے دا مونگ تا پیمنٹ شوی دی صحیح دا کنی چی کم دا کنسلٹن نا کم ریکویسٹ شوی دی آغا پا دی نمبر بانی شوی دی صحیح دا نو دا سی چی کم ریکویسٹ نمبر پا دی آئی پی سی کیوی آغی تبا آر یاوی تا بس آغا عمر آرڈی سا لکھ کوا اے لکوس پار اگزامپل دل دا کی دی دل دا کی ما سر یو آرڈی دا دل دا کی پا دی ہوم کی برا دی مرج ان سنٹر تا پا دی چی سنگا کلک کے نو دا دی بدا تحالی کی گی پار اگزامپل ای ڈبلیو 142 ریکویسٹ نمبر دے بچا دے پدی کی لگا کنٹرول زیڈ سر زو واپس را دما صحیح دا نو دا تی ٹولی آریانی بولی کی او دا دی با بیا دلدہ کی چکم نو سر دا کوانٹیٹی دی داو تا دلدہ کی ٹوٹلی را والی صحیح دا اسو دلدہ کی او حبر دا اگا حبر دا دا چیارا اسو زدہ لینت رو باسا ما نو دا لینت ما پا پارمولا باندے روخ کی دی کچاری زدلدہ کی پنج جمع 250 اولی کما او پنج جمع 275 اولی کما وچی دل دا لینت رو باس ما ایز ایکل ٹو دا 275 نا چی 250 مینس کما نو دا ہمون دا غلطی را کئی دا گوالی غلطی را کئی زبا دا سی چلو کما اسو زویم چی یرا دا لینت ما اٹومیٹکلی ما تا دا دین رو دی خوچی دا پلس چی کم آئی کنوی چی دا ہم پکی را دی دل دا کی حوال لڈی آغا پا مولا اپلائی شوی دا و زتا سرا اے دل دا بیونوی شٹ کلو کما مونگ سر چو سو لکا دا سیل دی زا پنج 250 لکم پنج 275 لکم دا سیلی کم حضرم چی دا دی مینس کی ما تا پلس آئیکن پا خپل را دی اٹومیٹکلی لکا او سو کزدل دا کی اے دی درب تا بولی کم پنج جمع 250 لکم و پنج جمع 275 لکم پا دی چیز کل پارمولا اپلائی کم از ایکل ٹو 275 مائنس 250 نو دل دا کی بغل تیرا کئی او کزدل دا کی از ایکل ٹو دا مائنس دا نو دلتا کی ما دا آٹومیٹک لینت را دی خود دلتا کی دا پلس آئیکن نشتا نو دا پلس آئیکن چی ذرا والا ما دا دی سیلیکشن بوالا ما رائٹ پا کلک کم دلتا کی براشم پارمیٹ سیلز دا پارمیٹ سیلز باندی چی زنگا کلک کم نو دلتا کی مونگ تا پارمیٹ سیلز یو باکس کلوشی پا دی کی با اخیرانی تراشی کسٹم تا او پا دی کسٹم کی با دی دویم نمبر تراشی او دلتا کی بوار کی 00 پلس 000 زمین میں چیئے رہا دو زیرو گان وی اور دہا غینہ پس ماں تا درے انزی بھی کھول کی گی بچی اوکے والا ماں نو اٹومیٹک لی دلتا کی منتا پلس رہا ہو اسے دا لاندے اپلائی کرو دا پارمولا لاندے برا دی دلتا کی رنبانی بزیرو شی اور لاندے شی دا پارمولا اپلائی کی اے دا چی اپلائی کی اس دلتا کی بلا مسئلہ منتا را پی خشو دلتا کی زیرو زیرو پلس دا زیرو گان پکی را دی نو دا زیرو گان و بیا حتمی سنگا دلتا کی برا شی دا دی سلیکشن بلازمی وی ہاں دلتا کی برا شی نمبر تا پا دی نمبر کی برا شی دلتا کی جنرل بوالی سیدا کان یو طریقے دادا یو طریقے دادا چی سلیکشن بوالی او پارمیٹ سیلز تا بلار شی پا دی پارمیٹ سیلز کی و پا دی باندی
0.00 اشاریه نه پس کته انسی نه غواړي یاد دل دګه داسې وکا صحیح ده نو دا هم سره په دې طریقې باندې لینت راځي دا اخیر دا ودرب عمل د پاره دا یو شت استعمالو نو اوس په دې پوزیشن سره دا ټوټلی مونږ سره راغلو خو اوس دا کلیرینګ ګربینګ د پاره مونږ یو شیټ جوړ کو الته کې دا کلیرینګ ان ګربینګ مونږ سره دا آیټم وو په دې آیټم سره مونږ الته کې دا ارسو وکړو صحیح ده اوس د دې نه بعد چې کله دې د یو شیټ هغه سره لینک کول غواړم اوس دلته کې هو ما د بسنګ پته لګی چیرې دا ما د دیس بل کوانټیټی سونه دا او د پریویس بل کوانټیټی سونه دا نو د دې لپاره ما ته یو سمری پکار ده کنه نو د دې سمری لپاره بدلته کې راشي دا موږ سره پروجیکټ نیم دلته کې کلاینټ نیم شو پروجیکټ نیم شو سب هډ د دې پیکیج چې کوم نیم شو دا کنسلټنټ نیم شو کنټراکټر نیم شو آی پی سی نمبر پایو کدلته کې آی پی سی نمبر 6C6 کاوه چې اني هو چې ار یو وی صحیح ده دلته کې پی آیټم نمبر 101 موږ سره د کلیرینګ ګرابینګ نمبر دی نو ما کل دا بدلته کې ولي کېدل دغه به ولي کې کلکولیشن شیټ کلکولیشن شیټ نه چې موږ سره کوم څه دغه سمری برا دی بل نمبر 1 به او ارتور کو بل نمبر 1 موږ سره دا موږ سره بل نمبر 1 دی او ارتور دی دې ته وګورئ کنه دا موږ دې نه اغشته صحیح ده د دې نه بعد دلته کې کلیرینګ اینڈ ګرابینګ کلیرینګ اینڈ ګرابینګ موږ سره د دې آیټم ډسکرپشن دی صحیح ده د دې آیټم نوم دی موږ سره اوس دلته کې وایم چې یاره ټوټل کوانټیټی از پر سایټ اوس دا ټوټل کوانټیټی از پر سایټ ما سره دا کمی راغلی دا از ایکل ټو به وه هم دا ټوټل کوانټیټی چې دا موږ سره ټوټلی دلته کې پلس شو په دې به کلیک کوم انټر بو هم دا به اتوماتیکلی هغه سره لینک شو اوس پیڈ اپ ٹو لاسٹ آئی پی سی کے منگ تج کم پیمنٹ شوے دے اگر 45,293.288 دے دل دکی منگا پا پریویس آئی پی سی کی دالی کریم دے اے پریویس چی کم منگ سر پیمنٹ شوے دے اگر 45,293.288 دے صحیح دا کنا نو چی منگ سر ٹوٹلی کم راشی دا حاغین با بیا پریویس مائنس شینو دیس بل کے باغا منگا اچھو صحیح دا اور تو دلته کې د موږ سره نت کوانټیټی چې موږ سره دا کومه ټوټلی کوانټیټی دا د دې نه به پریویس ماینس کو چې کومه موږ اغشته ده په بل بل کې نو دا موږ سره نت کوانټیټی د دې بل راشي او دلته کې وایي چې یاره بی او کیو کوانټیټی د بی او کیو چې موږ سره کوم ټینډر شوی دی بلا کوانټیټی دا د هغې کوانټیټی چې کوم د موږ سره 123,903 ده او دلته کې چې ذرا شمه او دلته کې د بی او کیو دا کومه کوانټیټی دا 123,903 دا صحیح ده کنه پیش می پی اوس دلته کې ما یو بل کالم هم ورکړی دی چې ویریشن نمبر 1 کوانټیټی دا جګر موږ سره ویریشن آرډر د هغې لپاره جوړیږي چې موږ سره پروجیکټ کې انکریز ډیکریز راتلی شي هغه د دې لپاره فار اگزامپل ته وایي چې ما سره په دې بی او کیو کې رټننګ وال د رټننګ وال هم په سایټ ضرورت نشته دلته کې یو کلوټ ورکړی دی او کلوټ په بیو کیو کې کوانټیټی شامل دی د یو کلوټ هم ضرورت نشته یا بل ځای کې یو ریټرنینګ والو ضرورت دی او تاسو سره په دې کې ریټرنینګ والو کوانټیټی کوم ده یا د تاسو سره یو کلوټ ته یا اینی هو چې په اس پر کرا سیکشن جتا در کوم کلیرینګ ګرابینګ ویټ را دي دا ار یو شید ویټ را دي نو هغه تاسو سره لا زیات پکار دی لا کم پکار دی دې لپاره چې تاسو سره کوم بی او کیو دا یعنی بلا کوانٹیٹی دا نو دا ہاوی بیو کیو ایبو یعنی دا ہاوی نا 15% سیوا پوری تو ویریشن آرڈر جوڑولی شی دا 15% نا چی سیوا شی نو آغا تبیا نشی جوڑولی سی دا اسو دلتا کی دا مسلا دا ویو کوانٹیٹی شوا اس دلتا کی نیٹ پیمیبل کوانٹیٹی ان دیس بیل اوس عمده کچه دا موږ سره دلته کې دا کومه نیټ کوانټیټی وه هغه مې عمدلته کې راوستی چې یاره موږ ته ډایرکټ پته لګي چې یاره موږ سره عمده کوانټیټی ده دیکھ بیل اوس د دلته کې راځم دې شیټ سره د دې د اٹیچمنټ کول غواړم اے دیس بیل دی از ایکل ٹو به وهم را به شم دلته کې دې شیټ ته او د دې کلیرینګ ګرابینګ دا چې موږ سره دیس بیل پیمنټ والا دی په دې به کلیک کوم انټر به وهم چې څنګه انټر وهم نو دلته کې موږ سره په دیس بیل کې دا کوانټیټی راغلم دلته کې ریټ اتوماتیکلی راو په دې باندې کلیک کړم دلته موږ دا
ریٹ سر زر بخری دا کوانٹیٹی با ریٹ سر زر بخری ڈائریکٹ پے اماؤنٹ راشی نو دل تک مونگا دا یو لینگ چور کڑے دے ڈائریکٹ دل تک کی راضی صحیح دا اس دا دین بعد یو دا کم سر چے ریموول اف ٹریز دی او دی وی چیرا دا 50 ایم ایم نوارا 300 ایم ایم پورے چے کم اٹایا وی دا شیز بہ ہم در تہ شو کما دا مونگا دا دین مخ کی چے کم آئی پی سی وا پہ ہاگی کی مونگا اگشت وا دا دے آئی پی سی نے تا تراہ لما اور پدے آئی پی سی کی تا تز شو کوما چیرا مونگا سونا پیمنٹ پدے کے آغشت دی پہ ہاگی آگے پیمنٹ پتا تو پتہ لگی چیرا دا پیمنٹ چمگا اگست دی تا مپ آئی پی سی نمبر 4 تے دیو پیمنٹ مونگا پدی پے کشتو کی اور اگست نے دی سیدا خو خیر دی زبر دی شیٹ ہم در تا جوڑ کم دی شیٹ پر سوی سی کلا تا پسائٹ ما نے کما انوین ریکڈ وی زبر دل دل دا سی تا سرسری دا کما او پبل کلاس کی بات دا دا جوڑی پائن کوما سیدا کنا کنا پبل کلاس کی بات خو زبر اول شیٹ ار یو شیٹ جوڑ کما بیا بیا تا او کما زکہ چ ٹائم او دون نش دی چھ ار یو شیٹ تا ز ایکسپلینیشن سرا بیا تا کوما ہو چھ اس یو شیٹ جوڑے نو بہا گے بانے ٹائم لگی خیر ان شاء اللہ پ نیکسٹ کلاس کے بعد دا تو خود ڈیٹیلی کو ما صحیح دا اس رادو دے دے پتی چ کم من سرا دل تے کی دا 150 ایم ایم نوالا 300 ایم ایم پورے چ کم اٹائی ڈایا وی دا ٹری ٹری مطلب یعنی اونا صحیح دا نو دا ہاوی من سرا 900 روپے ریٹ تے من سرا بیو کیوں دا کوانٹیٹی دا او ویریشن کی من سرا دم گ زیات یا غشتی دا کچ پسائٹ باندې من سرا دی ڈائی والے سی واوی صحیح دا او بیا دا 300 ایم ایم نوال 600 ایم ایم پورے دا دیم دا 900 روپے ریٹ تے او دا 600 نوالا چمون سرا ایبو سونا ڈائی وی دا ہائی اغا ہم پدی کی انکلوڈ دی صحیح دا اس دی پتی جدا کم سرا آئیٹم نمبر دے کمپیکشن آف نیچرل گراؤنڈ صحیح دا دا ٹریز دا پار یاد ساتا 102A 102B 102C صحیح دا کنا اس دا این جی سی دا پار جدا کم مون سرا دے 104 مون سرا دے این جی سی دا پار آئیٹم نمبر دے صحیح دا اس دا مون سرا ڈسکرپشن دے دا ہم مون تا پا میٹر سکوئر کی دا کی گی یاد ساتا ہاں چھے این جی سی او کلیرنگ گرابنگ دا این جی سی چھے سونا ویٹ وی دونا با دا کلیرنگ گرابنگ ویٹ ہم وی صحیح دا او ان پا یو کوانٹیٹی بھائی صحیح دا پا حاقے باندے با تا تا دا پیمنٹ کی گی اس چھے مونگا کم دا این جی سی والا شیٹ جوڑ کردے دے ام حاقا ام دا شیٹ ام دا کلیرنگ رابنگ چھے کم شیٹ تے ام دا شیٹ دا دی دا ویٹتونا ار یو شیٹ بدل دا کے روڑے او کاپی بھائی کے صحیح دا چھے آغا شیٹ ٹول کاپی کے ویٹتونا ار یو شیٹ ٹوٹلی سیم تو سیم کلیرنگ رابنگ او این جی سی یو شیٹ دے صحیح دا چھے یو شیٹ تے جوڑ کو بل بل شیٹ تے کاپی کا او دل دا کے بس سر پیمنٹ نمبر آئیٹم نمبر چھے کم دے آغا 104 دے غب والا چینج کیا او دل دا کے چھے کم مون سر دا کم سمری دا پا دے کے ار یو شیٹ اماغ دے دل دا کے پے آئیٹم نمبر بہت چینج کی اور دل دکی مونگ سر چی ٹوٹلی کی اس پر سائٹ کم کوانٹیٹی دا کم آرہا تا پیٹ شوی دا مخ کی اور نیٹ کوانٹیٹی دا کے ٹوٹل کوانٹیٹی نبا پیٹ کوانٹیٹی مائنس کی اور دل دکی دا بیو کیو کوانٹیٹی اور دا ویریشن آرہا نمبر کو نمبر ون کوانٹیٹی دا اس دل دکی جا کم مونگ سر نیٹ کم پیمنٹ تی از ایکل ٹو دا دی پیمنٹ نبا ڈائریکٹ دارا شی صحیح دا نو دا ہم یو شیز دی بس پکلیرنگ گرابنگ بانی داستا ماہا ٹیٹ خبرو کا دا ہم یو شیز دی صحیح دا بس امدہ کوانٹیٹی بات بیا شد تیو سے دل دا گیو سا کچاری تا سو خیالو کہ مونگا کلیرنگ گرابنگ کوانٹیٹی سے وارا دی او دا انجی سی وارا کم آرا دی اگا پا دے باندے چھے زیاد ترزینو کے ڈاریک کلیرنگ گرابنگ شوی دے او انجی سی لا تیارا شوی ندا چکم دے کہ انجی سی تیارا شوی نو مونگا ہا غا لوکیشن زغشتی دی صحیح دا کنا کئیو سڑی ویچیر دا دی شیٹو نا یو شان دی ہو سکے دے کوانٹیٹی کم آغشتی ہے سکے زیاد آغشتی دا نو پا دیم کم آو زیاد آغشتی دا چھے کلیرنگ گرابنگ ہو ڈاریک بس
ګریډر پر اخوشه کا او جړی بوټي وغیرہ ار یو شیپ او باسه صحیح را نو کلیئرینګ ګرابینګ او کا دا غینه با چې کوم دې د ځکه به تاسو پراپر کمپیکشن کې او 95-93 کمپیکشن د ان جی سی دی نو دا کا کمپیکشن به تاسو دی لور کې نو چې دا کا کمپیکشن ته او کینو دا غینه بعد به تاسو کنسلټنټ ریکوست کوي ریکوست پر تاسو پاس کی کینو اوندا دې غو ډایرکټ چې کلیئرینګ ګرابینګ او کې تبه چې را ماته ډایرکټ دغه هم پکار دینو دا کا ډایرکټ په دې باندې نه کیږي صحیح را نو اوس د دې نه بعد راځم دلته کې د دې شټ دا اٹیچمنټ هم ډایرکټ پدې کې کوم د مو سره ان جی سی دا ان جی سی دیس بل از ایکوال ټو پریویس کې مونږ تر دا 22,688.25 پیټ شوی دی صحیح دا دلته کې ټوټل کې هم دا دا او چې د دیس بل تر وړم دا ټوټل بس یو ټوټل اپ ټو ډیټ بس یو شي صحیح دا از ایکوال ټو د ان جی سی والا دا نت چې کوم مونږ سره پیبل کوانٹیٹی ان دس بل انٹر به وه ډایرکټ پم سردا راشي نو دلته کې بل اپ ٹو ڈیٹ کوانٹیٹی هم سی واشي صحیح دا نو دا هم سردا دوا ائیټم شو کلیئرینګ ربینګ شو ان جی سی شو اوس د دینه بعد چې کوم مون سره شیټ تیم ا دینه بعد چې کوم مون سره دی روډ روډ وے ایکسیویشن ان سرپلس ان سوټیبل ماټیریل انسوٹیبل مٹیریل دا شو او انسوٹیبل نہ بعد دل تک ویچی پرمیشن آف امبیکمنٹ فرام بارو ایکسیویشن ان کامن مٹیریل ایکسیویشن ان کامن مٹیریل صحیح دا او سو اول با دا روڈ ایکسیویشن انسوٹیبل مٹیریل او سو دا پا ہا غزے کی را دی چیرا منگو او سو روڈ باندے کم کار شو رو دی صحیح دا نو دا ہا یو دے دی منگ سر پا ہاگے کی آغا سٹیٹا سلش مٹیریل دے خراب مٹیریل دے نو دا کی خراب مٹیریل دا پارا با تک پدے باندے نور مٹیریل ہوا چے نو دا سلش پیدا کئی یعنی کہ تک دیرم سیٹ را سیٹ کے ہو کہ لگ لوٹ پی سیوا کی گی نو دا روٹ کی نی ڈاریک سیدا نو دا دا کا دے دا حترے حترہ ہم جوڑی دیشی یعنی پدے باندے شی نور تو دا روڈ لیئر سکین ہوا ہم ستا خراب شو او پدی باندی ایکسیڈنٹ ہم کی دیشی ڈائریکٹ لوڈ گارڈ پہ را روان دی آگا ہم ڈائریکٹ اوڑی دیشی نہیں ہو ار یو شی درات دیشی نو اس منگ سر چکم دا لوکیشن دی پدی باندی پا حاق دے کی با ایکسکیویشن اوکی صحیح دا حاق دے پورے بے ایکسکیویشن اوکی 45 سنٹی 60 سنٹی اینے ہو چی سون را دی نو دا حاقی با بیا سرویر لے ولی واحلی آگا لے ولی با بیا تدل تکی پلاتنگ اوکی اس نو جمع 500 آرڈی دا نو دا مونگ سر چی کم نیشرل کم لے و اینے سل لے ولی صحیح دا دا دینا لاندے دا مونگا پا لے ولو باندے راوست دی او دا دے دے ایریا مونگا رو راوخ کی دے چی اشاریہ سترا صحیح دا کنا نو اوس دا دی داسې یو 100 آرډیانې د دې ټوټلي کې د انیسیل نمبر ډاون مونږ راغلی وو نو د دې لیول یې غشتی شوي دی او د دې مونږ دا کلاس سیکشن پلاټنګ کړی دی او د دې مونږ ایریا ګانې راوخې دي صحیح ده نو د دې لپاره چې دا کوم مونږ شیټ جوړ کړی دی دی اوس مونږ سره د دې چې کوم آیټم نمبر وو هغه وو 106A د بدل د کې راشم اے دا انسوٹیبل چکم مونگ سارا دے 359A دی مونگ سارا دا کا چکم نمبر دے دا 106A دی صحیح دا 106A مونگ سارا دا انسوٹیبل والا نمبر دے صحیح دا نو اس پر زدل دا کرا شما او دا دی چکم مونگا کرا سیکشن پلاتنگ کردی دی آگا مونگا ٹوٹلی لکا ایریا مراوخ کی دا دا دی دا پارش دا کم شیٹ مونگا جوڑ کردی دی دا شیٹ دا تاست لگ ایکسپلینیشن سر کولو وارا ما دل دا کی اماغ شیٹ تی دل دا کی با اولی کی بل نمبر ون آئیٹم چکم مونگ سر 106 اے دی روڈ ایکسیویشن ان سرپلس انسوٹیبل کامن مٹیریل دی صحیح دا دا مونگ سر سلش انسوٹیبل مٹیریل کٹنگ کوانٹیٹی دا یو چې کوم دا کټنګ وکړي نو دا کبه اهلي او پیلنګ چې کوم دی هغه بیا د امبیکمنټ نه کیږي یا فلټر لیر پدې کې چولې کیږي هغه به هم ډسکس کو خو چې څونه دا کټنګ کوانټیټی راشي هغه هم به پیلنګ کوانټیټی هم راځي دا به ار ډی ولي کې یا به لینت د دین رو باسي اس پر کراس سیکشن چې کوم مو سره ایریا راځي دلته کې به ایوریج ایریا رو باسي ایوریج ایریا اے از ایکوال ټو دا کا 9.5 والا چې کوم ایریا دا 9.25 والا کوم ایریا دا دونه پلس کې په تو باندې بیټي وایټ کې او دلته کې کوانټیټی
ઘટીબા એ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ધ મુંગસરા એવરેજ એરિયા છે કમ એવરેજ મુંગસરા કમ એરિયા રાગલે દે બા લેન્થ કે ધર બર કે ઓદાબા લાન દે દા ફોર્મ્યુલા એપ્લાય કે સહી દા ધ મુંગસરા પદે કમ આડો બાંધી છે દા કમ અનસુટેબલ દે હા મુંગા ક્રોસ સેક્શન પ્લોટિંગ અર્સ કડી દી ઓદા મુંગસરા દે ક્વોન્ટિટી દા સહી દા ઓસ દે ક્વોન્ટિટી દા પાર દે કે કમ મુંગસરા દે ટોટલ એસ પર ક્રોસ સેક્શન મુંગસરા દોન ક્વોન્ટિટી રા દી પ લાસ્ટ આઈપીસી કે દે પેમેન્ટ ન દે શેવે સહી દા اوس نیٹ کوانٹٹی ہوں منگ سر ہوں دہ کا ڈائریک کراوا زکا چھ لاس اے پی سی کی پائے ایگزامپل کا دیم چھ 500 کوانٹٹی منگ تا پیٹ شوی دون لان دینے با اٹومیٹک بدلی گی ہوں منگ تا پیمنٹ نہ دے شوی صحیح دا اوس دل تے کی بیو کیوں کی چھ کم منگ سر کوانٹٹی دا 35 کیوبک میٹر دا او بیو کیوں نہ بعد چھ کم منگ سر منگ ویریشن آرڈر نمبر 1 جوڑ کڑے دے ویریشن آرڈر نمبر 1 کی 14625 کا دل تے کی بازار آشما وے منگ سر چھ دا کما اس بیو کیو کما کوانٹٹی دا 35 کا صحیح دا 14625 من سرا پویو با اندر اوا دے صحیح دا جو چھ کرے ویریشن آرڈر نمبر اوشی نو بیا بدا ہاری نہ بعد بدا پیمنٹ تا کی کنی دا 35 کیوبک میٹر بدا تو اوشی او نور با وے دے ہیلڈ پاتی شی یعنی دا وتا تا پیمنٹ کی جو چھ کرے ویریشن اپروٹ شی دا نہ بعد با کی صحیح دا نو اس من سرا دا ویریشن نمبر 1 اپروٹ شی دی دا نو دل تا کی موتا دا دی پیمنٹ کی صحیح دا ذرا دما دا انسوٹیبل دا چکم من سره دا د خپل کم کوانټیټی راغلی دا دا څه د دې اٹیچمنت اخی در کوم صحیح ده اوس من سره د خپل ته براشم از ایکوال ټو به و هم دا به 106 په دې باندې کلیک کوم انټر و هم د دې کوانټیټی من سره راغلی دا صحیح ده اوس دا هم من سره دا چکم ائټم او شو د دې نه بعد دا امبیکمنٹ پیننگ دی امبیکمنٹ پیننگ دا ہم سرا 180 دی شکم دا سب گریڈ یا سب گریڈ نہ لان دی شکم من سرا پیننگ کی گی حقا من سرا پا دی آئیٹم نمبر کے لادی صحیح دا او دا دی شکم من سرا میٹر کیوب کی دی دی ریٹ من سرا دا دی او دا من سرا بیو کیوں کوانٹیٹی دا او ویریشن آرڈر نمبر 1 کی ہم دا من سرا دا کوانٹیٹی سیوا شوی دا اس 180 دا من تا دل دا کی دا شر جوڑ کردی دی دا دینا بعد ایک امبیکمنٹ پیننگ دی دا شر دی پا ہر آڑے بانی منگا کراس سیکشن پلاٹنگ کردی دی صحیح دا دا کراس سیکشن پلاٹنگ نا پس چې موږ سره دا کوم ایریا ورک ډن راغلی دا صحیح ده چې موږ سره کوم لیول راغلی دی نو انشاء الله دا شیټ هم دی دا شیټ به موږ سره په نیکسټ کلاس کې ډسکس کوم ځکه چې دا اوس کوم کارو شو بیا کار زیاتیږي او زمې مو چې کوم کار کیږي نو په هاي باندې دی فردر لا پریکټس کیږي او خو پریکټس نه بعد انشاء الله تاسو به یو خو کوانټیټي سروے جوړې دي شي او کچاري دا کوم کار چې ما وکړو او دا کار په دې باندې تاسو پریکټس اونو کو نو تاسو مخ کې نشئ تللی ځکه چې زه به مخ کې زمو مخ کې به تاسو ته نور کار کوم او نور کار نه بعد تاسو ته به دا وروسته پاتې کیږي بیا وکاتا ہے بس ایجو السلام علیکم